راځي چې نوې ریسیپي درته وښیم، دومره اسانه طریقه درته ښیم چې تاسو له به هم مزه درکړي. بس دلته کې مې غوړي یا تیل ښه ګرم کړي، لږ زیات واخلي، خیر د بیا برستو ترې نه کمولی شو. هغې کې کریلې او د چرګې غوښه واچوي. چرګې غوښه چې دا ما مینځلې وه په مالګې او د سرکې اوبو کې مې خوشته کړې وه، بیا مې 1 غنټه مخکې په چاڼ کې ایښوه چې اوبه ترې نه ښې لاړ شي. داسې مې کریلې هم ثابتې مینځلې وې، بیا مې وچې کړي، بیا مې کټ کړي. او تاسو چې کار اسانوئ نو دا کریله چې ده دې نه لږه وړه وړه کټ کوي، بیا لږه اسانۍ سره سره کېږي. او لږه شانتې مالګه مې پکې واچوله، په دې ویډیو کې رانله مې چې دا غوښه چې ده دا لږه دا مالګینه سره شي که نه، نو دا به ښه سره کړو. تاسو کړی چې نه به هم اندازه کېږي چې کریله څونه تاسو سره کوئ دونه ترخوالی ختمېږي. او خو که تاسو له دا کار ګران ښکاري، خیر د بیا پیله کریله ښه سره کوي چې سره شي، هغې نه پس پکې غوښه سره کوي یا غوړو کې یا نو اعلی اسانه ده. او کورکوټ یې کټ کوئ، هغه هم کولی شي، خو ما خو ځان له پوره کار نن اسان کړی دی که نه. او بله دا چې زه به کریلې نه داسې کیمه غونته کې جوړوم، دغه شانتې ثابتې خو به یې نه پرېږدو. نو دا به موږ د چرګې غوښې کې د کریلو کیمه جوړو. نو بس دلته کې وینې سره شو، اوس مې ترې نه اخوا کړو. ښه بیا که تاسو وایئ چې دا کریلې ترخې وي، ځینې خلکو یې دا ترخې خوند نه کوي، او ځینې ترخې غواړي، نو پیاز به پکې زیات اچوئ. امې مې د الله وبخي، هغې خو به وي چې 1 کیلو کریلو ته 1/2 کیلو پیاز ور اچوئ، او که 1 کیلو ور واچوئ. ما ته مې دا خو زیاتې دی، خو خیر خبر باندې زه اوس پوهېږم نالج باندې چې لکه ترخوالی چې دی پیازو سره ختمېږي. نو ما خو دلته 3 پیاز اخیستي، تاسو 5-6 پیاز واخلئ چې کریلې وایي چې ترخې نه، چې پیاز دا نه سره شي که نه، چې لکه پوره نه سره شوي، رنګ یې نه بدل کړي. نو بس دې کې به مونږ 4 یا 5 ټماټر واچو، او سره اوږه شو او شنه مرچکې شو، او بس میکس را میکس یې په دې ډکن کې دی چې دا مساله تیارېږي که نه، دا نرمېږي به همره. نو مونږ به ولا کریلې را ایسارو. کریلو سره زه څه کوم وګورئ، همداسې نری نری کټ کوي. دلته کې لږې دا یخ هم شوي، ولې چې ما د مسالې لاندې ګیس نری کړی دی، مې چې په نري ګیس باندې مساله ښه سره شي. او بس دغه شانتې مې پکې 2 غوښې بوټیانې چې دي عام وړې وړې ریشې کې، مطلب مې دا و چې لږې پکې دا غوښې راځي. ګورې ټولې نه ورکوټې کومه، نوره هم دغه شانتې دا چرګې غوښه چې ده دا پکې دغه شانتې غټې بوټیانې پرتې وي. نو وړه وړې کټ کوي. که تاسو سره دغې ټوکه په ټوکه یې لږې وټکوئ دا کریلې چې دي، او هغې نه پس پکې مسالې واچوئ، لکه دنیا پاوډر شو، زیره پاوډر شو، کټوۍ مساله وه 1 چمچ، سور مرچکې 1 چمچ، او پکې مې د ادرک پاوډر واچوله. بس دا مې پکې لږ لږ واچول. مسالې هماغه دي چې کومې ستاسو کور کې استعمالېږي که نه، پکې واچوئ. ستاسو خپل کټوۍ به خپله مسالې که نه. او مالګه یې وګورئ، مالګه پکې واچوئ. بس ما خو مالګه هغې مسالو سره واچوله. بس میکس یې کوئ او په نري ګیس یې پرېږدئ. نو دلته دا د 5-6 منټه شو، خو لا دا پوره نه دي پاخه، ولې چې دا چرګې غوښه چې دا سره شوې ده، نرمه شوې خو نه ده که نه، دا به اوس مونږ دې کې نرمو. او دا مساله چې ده د دې کریلو ول دا به مونږ ښه سره کوو، چې دې کې دا ټماټر تاسو ته ښکاري چې دا بیخي پکې داسې ورک شي، تار تار شي. ښه نو ما تاسو دا وی چې ما خو کریلې چې دي په مالګې باندې نه وي وینځلې. که تاسو یې وینځئ نو یې وینځئ، ښه کلکې نه چوړي کوي، بیا پیله ښه کریلې غوړو کې سرې کوي، بیا ولا چرګې غوښه سره کوي، او بیا پې د پاسه ټماټر او پیاز هم واچوئ. هغه طریقه هم ښه ده. نو بس دې کې اوس دا کریلې چې دي دا تیار شوې، ولې چې دا ما داسې تقریبا 12-13 منټ خو مې سرې کې، چې بیا مې ډکن اوچت کړه، بیا مې په ډکن کې، خو بیا مې ډکن نه بغیر اوس دا سرې کوم لګیا یم. دومره مزېدارې لګېدې که نه چې د چا خوښي نو هغې له به څنګه خوند نه ورکوي. زما خپله هم کریلې خوښې دي، خو زما چې کوم فیورټ کریلې دي عادي د چڼو دال او کریلا، زه وایم چې هغه خو بیخي پاتې کېدو خبره پکې نه، دومره مزېدارې راته لګي هغه، او د دې خپل خوند او د هغې خپل خوند دي. خو لکه زما فیورټ د چڼو دال او کریله ده چې یو ځای پاخه شي. نو مزېدارې چکن کی کریلې مې کې تیارې. کار مې هم آسان کو، ریسیپی مې هم عدله آسانه وښیله، او هر وخت هم کار آسان خو نه وي که نه. او که تاسو وایئ چې نه دا ثابتې نه شو سرې کولی، ورکوټې ورکوټې یې کټ کوي او سرې کوي، سایډ ته یې کوي، بیا تاسو له هم کار آسان شو. که وروسته یې کټ کوي که مخکې یې کټ کوي، خبره یوه ده. نو مزېدارې کریلو نه خوند واخلئ.